ګران دوستانو السلام علیکم کله لرم چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ دوستانو سمو د وښو چې زه د فیسبوک نه راځي راځم کدا چې تاسو ګله هم وشي چې زه چیرته ما خو د بعضې مصروفیاتو له کبله مې نشوای کولی چې فیسبوک وچلوم نو دوستانو نن زه مجبوره شوم چې راشم او تاسو سره دا خبر شیر کړم چې د پرون رئیس او د روغ خبر په میډیا او په یوټیوب کې نشر شوی ده چې زه ګواکې ما اکسیډنټ کړی دی او په حق رسېدلی یم دوستانو دا دنیا خو هسې هم فانی ده یو ورځ نه یو ورځ ټوله دې فانی دنیا نه ځو او د حق لارې ته خدای پاک دې موږ ته بښنه وکړي نو دوستانو تاسې مه خفه کیږئ زه شکر ژوندۍ یم او دا خبره مې هم د دوستانو د خوشحالتیا په خاطر شیر کړله چې زه تر پرون راهیسې زه ډېر زیات ټیلیفونونه او ډېر خلک پریشانه دي نو دوستانو تاسو دې خدای ژوندي لري او ستاسو د ښه ژوند او روغ صحت په هیله ستاسو نغمه